افغان مهاجرو په دغه احتجاجي لاریون کې ګډون کولو چې د پېښور پریس کلب نه تر ایډوارډ کالج پورې لاړو. دوی ځینې نارې وخلې او په لاس کې داسې بینرونه نیولي وو چې پکې د پښتونخوا د حکومت او د پولیسو د بد چلند او د ملګرو ملتونو نړیوالو هیوادونو افغانستان او پاکستان نه مهاجرو ته د اسانتیاو ورکولو غوښتنې شوې وې. یو شرکت کوونکی وایي د پاکستان د حکومت نه د افغانستان د حکومت نه د یو نه د غواړو چې موږ تڅنه سره نور وخت راکړي چې کله زموږ په هیواد کې امن راشي سوکال راشي دلته یو کس هم نه پاتې کیږي. یو بل مظاهره چې وویل چې پولیس نه د کار په ځای کې پریږدي او نه د سړک په غاړه او نه په خپل کور کې. مونږونی سی پی سی موالی کارډونه مونږ نه اکثره والی شهر دی باندې ټیم ختم شوی مونږ په تورخم کې په نه پریږدي دا نادر والا پی او آر کارت دی مونږ سره دی هیڅ یو قسم سہولت مونږ نه نشته د مهاجر اده رجستریشن لم نشته او غیر رجستریشن خواسم دغه شانتی دی ډیر زیات سخت دی او خاص کر د پولیسو د لاس ډیر سخت دی بس ډیر زیات مشکل سره مخ یو بس دی عمرم زورای چې د حد نه سیوا مزدوری زی کی منسی اوم د سیم نسی بچ څه پیسې را سره یو علی نورم گاډی کی واچي یو بس په مخ هم کی. رحمان ګل وایي ک د کار په افغانستان ته لاړ شي یا غم خاطر لاړ شي نو به راتل ګران شي. موږ باندې مشکلات دي افغانستان نه چرازو خځې بچان ملته دي او موږ یو یو کس دلته پاتې لږ لورم نه پریدي کارټون هلته لري خلک للی څوک مړي ته تللي څوک نثار دي څوک جنازو ته تللي هر څه تللي او باندې څوک هم نه راپریدي څه مشکلات دي او ډېر مشکلات دي. غوښتنه کوله چې کوم افغانیان افغانستان ته بیرته ستنیږي هغوی د دې په افغانستان کې اسانتیاوې ورکړي شي. ملګري ملتونه وایي د افغان کډوالو 20,800 نفره سخت کال تر اوسه پورې افغانستان ته ستانه شوې دي. د کیمرامین هاشم علي سره حمید الله وایي ساوت امریکا ډیوا ریډیو ټلویزیون پیښور.